بیا هم خرقلی اوس هم پاموکلی اقتصادی خبرونه تا افغانستان کې په لومړي ځل داسې مالی سیستم جوړ شو چې په یوه کارت له ټولو دولتي او خصوصي مالی خدمتونه ګټه اخیستل کېدای شي. چارواکي وایي د ای پی ایس ملي ساکټ په جوړېدو سره به دولتي او خصوصي بانکي سیستمونه وتړل شي او نور به د نغدو پیسو ګرځولو ته اړتیا نه وي. ایساو د افغانستان د بانکونو ټولنه دغه سیستم د مالی او اقتصادي برخې د شفافیت او پرمختګ لپاره مثبت ګام ګڼي. په لومړي ځل د افغانستان مالی راکړې ورکړې سیستم یا ای پی ایس پرانستل شو. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژي وزارت د افغانستان بانک او ای پی ایس چارواکي دغه سیستم فعالول د هیواد مالی ټکنالوژي کې ستر بدلون بولي. د نویو ځوانانو لپاره د کار زمینه برابرۍ، بلکې دا رسې د مونږ عمومي د خدماتو قیمتونه راټیټیږي، د مونږ ترانزکشنونه چې د مالي ادارو ترمنځ کیږي، د مخابراتي شرکتو له طریقه نورو ادارو سره کیږي، دا ټول راټیټیږي. دا د افغانستان په تاریخ کې اول ځل دی چې د افغانستان خپل د تادیاتو ملي ساکټ راځي. معنا ده چې څومره مالي نظامونه په افغانستان کې کار کوي، دا سره خپلو کې وصلی تر څو دا مالي نظامونه چې خدمات وړاندې کوي، که دا حکومت اوسي، دولت اوسي او که دا ملت اوسي، ټول سره خپلو کې په یو پلیټفارم یا په یو چوکاټ کې راټولې سره د هر ای ټی ایم نه د کارت طریقې نه پیسې وایستلی شي. فعلاً مشکل دا دی چې د عزیزي بانک مشتری نشي کولی مثلا د کابل بانک د ای ټی ایم نه پیسې وباسي. زمونږ هدف دا دی چې په افغانستان کې دغه مشکل چې یو بل سره نه دي تړلي سیستمونه، دا یو بل سره وتړو او یو مشتری وکولی شي په بازار کې د کارت طریق نه سودا واخیستلی شي یا د کارت طریق نه د ای ټی ایم نه پیسې وایستلی شي. ورته مهال د پانګوالو د ملاتړ اداره او خصوصي بانکونو ټولنه امنیتي او اقتصادي وضعیت ته په کتو دا سیستم د خلکو د سر او مال خوندیتوب لپاره مهم ګڼي. در داخل خود افغانستان مارکت تبادله کالاها را داشته باشیم و خریدارای خارجی ما مستقیم از مالدین و تجارای دست اول افغانستان از مارکت افغانستان خریداری بکنند. این از طریق سیستم آیتی و سیستم پیمنت بانک ها میشه. در نبود دو سیستم قطعا ناممکن است که ما چنین یک بازار را در داخل افغانستان ایجاد بکنیم. یا تو یا مرکزی سیستم افغانستان پیمنت سیستم چه ده؟ دا دی بانکی او مالی سکتور لپاره ډیر مهمه او اړینه ده، ځکه چې د مونږ اقتصاد چې ده دا کیش بیسټ اکانومي ده. د ای پی ایس یا تادیاتو سیستم چارې په 2011 کال کې د امریکا پراختیایي ادارې، نړیوال بانک او څلورو افغان خصوصي بانکونو په مرسته پیل شوې. چارواکي وایي په دې سیستم یو میلیون ډالر لګښ شوی چې له دې وروسته د نغدو پیسو لیږد پر ځای د یوه بانک په کارت لرلو د ټولو بانکونو او سوداګریزو مرکزونو له خدمتونو ګټه اخیستلی شي.